کلنم کو قربانی ورکو در ریحان زیب رور مبارک زیب نه هیڅوک نشته چې دا غنه ډیره قربانی د خپل جون قربانی پکې ورکلی موږ د لاس نه ونده احتجاج شو نه دا غره پر څاواز شو ایسمون شو دا خو کولای شو چې هغه ته اوټ به موږ خپل کو او دا کم حق دی په موږ باندې هغه کم اس کم لګ ډیر حق د اوټ په ذریعہ باندې هغه دغه کو د دې سړی خلاف موږ هیڅ کله اوټ نشو استعمال او خودونه پر داخله راغلی دی کو دې سړی له دا ټیکټ ورکو ګل خان نو یقین وکا چې څوک لکه زه په خپل ځان مثال دی والم چې زه د هغه یورپ نه ول راغلی ما صرف د یورپ نه دل راغلی چې زه اوټ پول کم خپل اوټ ورکم عمران خان زه دل راغلی ما اسلام علیکم زیم تاسو رو رزمت خان څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې زمونږ په باجوړ کې په پی کے 22 او ان اے 8 باندې د ریحان زیب شهید د وجه هغه الیکشن ملتوي شو نو هغه انشاء الله د اختر په لسمه یو لسمه 21 په اپریل باندې بکیږي د خیره سره نو وش کوم تاسو څنګه پدای چې د پی ٹی آی د عمران خان ټیکټ چې چا سره مور سره نو بس هغه سره کامیابی نو وس په پارٹی کې او بدلته کې په پی کے 22 کې وس په ټیکټ باندې مساله د چیرې ټیکټ چاته والے شي نو یو سیټ تا چې زمنګ کم ایکس ایمانیو ګلداد خان د هغه برنګ هغه حلقه و هغه وس دلته کې وای چیرې د پی کے 22 نو درېګم خو ما او دلته کې ورکر هم د پی کے 22 شتا اغوم هم اپلای کړی دا ټیکټ د پاره او دا غي نه بعد د شهید ریحان زیب رور مبارک زیب هم اپلای کړی دا نو حق د چا جوړیږي په دې وخت کې کو په میرټ باندې وي په میرټ باندې حق د چا جوړیږي او کو په قربانی باندې وي په قربانی باندې حق د چا جوړیږي نو ما په دې سلسله کې پرون از فیسبوک باندې یو پول وکړ چې را د پی کے 22 ټیکټ چاته ملاویدل پکار دی نو پاره کې ما ګلداد خان لیکلو او بل می لیکلو چې د پی ٹی آی پی کے 22 ورکر تا نو تاسو یقین وکي تاسو به یقین هم ناراضي چې په هزارو په تعداد کې خلک پاغي باندې پول کلو او ټی خپل پول کلو پاغي کې د شلو نس د شل شل وټم چې کوم ګلداد خان دی اغه نه دی اغیستي باقي چې څو اغه ټول د پی کے 22 چې کوم ورکر دی اغه را پاره اغیستو نو یو دوه خبرې دي چې راځي چې یا خو میرټ دی یا قرباني ده پارټي وای چې را دا کم چې ایکس ایم این اګانو دی قربانی ورکلې د پارٹی سو لاړو بل چې دا خبره ده چیرې په میرټ باندې څه شي په میرټ باندې خدا دا چیرې حق د دې د خلکو جوړیږي چې کم دیزی د پی کے 22 کم ورکر دی په کار دی چې د کم د چا کور دی اخو ته هغه ټیکټ میلاو شي خو چې په دې پی کے 22 کې کم ورکر دی هغه اپلای کړی دا نو هغه ته دا ټیکټ میلاوي خو هغه باندې نه میلاویږي په قربانی میلاویږي زما یو سوچ نه دی ټول باجوړ د ټول باجوړ هم نه دی ټول پاکستان هم نه ټول دنیا دا ټول دنیا دا معلومه چې قربانی د چا سیوا ده خو په قربانی شي بیا د مبارک زیب حق جوړیږي ځکه چې دا هغه رور پکې ریحان زیب پکې شهید شو په دې کې په قربانی باندې چې شي بیا د هغه حق جوړیږي چې هغه لی ورکي تو د خپلې پارټۍ نه دا ریکوست کوم چې را صحیح خبره دا سړی چې دې سړی له هر څوک کوټ ورکوي خو په موږ باندې دا دویم ځل دی درېیم ځل دی چې په موږ باندې ظلم کیږي یو داسې سړی د ټیکټ میلاویږي ګلداد خان چې هغه نه په تاسو یقین وکړئ چې د الیکشن نه بعد بیا په دې حلقه کې تاسو هغه ویم نه نهی د الیکشن نه بعد چې کله الیکشن شي را پیدا شي خلکو سره میلاو شي د سر واجه خلکو سره میلاویږي د دې سړی د واجه سره خلک میلاویږي خو دا خان ته تاسو دا لرې کوي د منځه درې وټم نشي اخیستی زه مشکله په خپل کور کې موټ نشي اخیستی خو چې څه وټم اخلي د دې سړی د واجه اخلي نو زه خپلې پارټۍ ته دا ریکوست کوم چې را د دې حلقې باندې رحم وکړي ځکه دوه درې ظلم ولا دغه ورکو بس یو ورور یې اوس ایم پی اے شو بس هغو ته چې کومه قرباني ورکړې وه قربانی څه ورکړلی وه هغه ټول باجوړ ته پته ټول پاکستان ته پته چې هغه په خپل کور کې ناست وو خو بس چې قرباني زه لږه ډېره ورکړلی یم دا بس یو ورور یې ایم پی اے شو باقي چې اوس دا کم د پی کے 22 ټیکټ دی دا یې د دیزی ورکر ته میلاو شي د دیزی په تاسو په میرټ باندې خبره کوئ نو د دیزی کوم خلک اوسیږي په کار ده چې یو عام ورکر دی هغه لی دی ورکي خو چې د پی کے 22 ورکړي هغه لی که په قربانۍ ورکوئ د ریحان زیب رور نه مبارک زیب رور نه بل څوک هیڅوک نشته چې هغه قربانۍ د ټول نه غټه قرباني سي د خپل ځان د خپل ژوند وي چې هغه ژوند پکې سړی د لاس نه ورکړي دې نه غټه قرباني بله نشي کېدی دونه پورې حالک راغلی
د دې سړی خلاف موږ هیڅ کله وټ نشو استعمالول خو دونه پورې دا خلک راغلی دی کو دې سړي له دا ټیکټ ورکو ګلاد خان نه نو یقین وکا چې څوک لکه زه په خپل ځان مثال دیوالم چې زه د هغه یورپ نه راغلی یم صرف د یورپ نه دې راغلی یم چې زه اوټ پول کوم خپل اوټ ورکم عمران خان زه دې راغلی یم نو کو دا دونه پورې خلک لکه زما پورې خلک هم دغه شوی دی چېرې نامویده شوی دی د خلکو نه نو پلیز ریکوست ته کو چېرې دې سړي دا ټیکټ نه دی پکار چې پی کې 22 ورکر لی ورکی کو ورکر لی نو قربانی ورکوي د ریحان زیب رور مبارک زیب نه هیڅوک نشته چې دا غنه ډیره قربانی کوي د خپل جون قربانی پکې ورکلی او دا غه تب کې یو دغه میلاو شي ریحان زیب شهید تب کې ځکه نه پېچا احتجاج وکړو نه چا ولا څه आवाज اوچت کو ټول خلک پکاره چې هغه تب کې لګ هغه کور والا تب لګ سکون میلاو شي لګ کله هغه خو پکې نشه راتلی واپس خو منګ باجوړ بسل لګ ډیر داغو په زخمون باندې مرهم به پوری کو کو دا ټیکټ هغه ته میلاو شي ځکه زمنګ د لاس نه احتجاج شو نه دا غره پر څاواز شو ایسمونه شو دا خو کولای شو چې هغه ته اوټ به منګ پول کو او دا غږ کم حق دی په منګ باندې هغه کم اس کم لګ ډیر حق د اوټ په ذریعہ باندې هغه ته دغه کو خو یو پیرا بیا ریکوست کوم چې یاره په دې ټیکټ باندې تاسو نظر ثانی وکي او دا ټیکټ د خان چې کوم ټیکټ دی دا د دې سړي چاله مرکو هغه غټي نو په منګ باندې ظلم مکوي په دې پی کې 22 باندې ظلم مکوي او په کار راځي چې داسې سړی ته دا ټیکټ میلاو شي هغه یو پیرې مینې شو رور ایم پی شو بی ایم پی شو بس دغه نه ډیر و یو رور ایم پی دی باقی د دې کوم خلک دی ورکر دی هغه ته ټیکټ میلاو شي ریحان زیب رو مبارک زیب ته ټیکټ میلاو شي زه به ان شاء الله سبا بازار ته وځو بازار کې د خلکو رائے هم تاسو ته مخامخ چې تاسو به ویني چې خلک ټول باجوړ قوم سوای په دې باره کې چا اوټ ورکي ګلداد خان او کو نه ورکي ډیره زیاته من د بل ویډیو پر مارا کی اجازه الله پامان.